دادا سوچو منه کو چه سمن داغی ده رور خزه ده ده طلاق اثر با سمن منم پریوزی تا چرته ده ارحم و ماهین پاک ده سوچ کرده ده چه داغی دوانو بسکی گی چرته بزی آقوی داغی دوانو خوب ذهنو نتا باشی چرته سوچ کرده ده تا تا باولی سوچ که وری چه ده خبر تا ماته کلی ده چه سفاد زمان خواه شوی ده نا سلمان صاحب نا تا خود هاغ خسته خزید ده حسیل ولو پا حوث کرا گر شوی وی دا الزام ده پا ما زده سی سڑه نه ما یار تا خو ما پیجنی ملگره ایزا ما زده هیس کل هم نپیجنم تا دا خپل بچو پلار جوڑ نشوی نتا با زمان مرگره سنگ جوڑ شی ساقب وسته یریګه ما هم وسته دود کېدو تیاری کوا او خپ کلار ودشه زستا خوا کیم نموري زلا تر اوسه پوری یریګه ما چرتا غا بیډ انکل منگا بیا بونزی سوق پمتا سنو بوزی چرتا ٹھیک دا زبا سهر پلار ته وې ما چې هغه سکیورټی ګارډز رو غواړي او هغه ګارډز به تاسو سره په هر ځای کې وي په اسکول کې هم او زما زړګیا په اسکول کې بوم تاسو سره وي بیا باغا بیر انکل به په ګولې باندې وولي او کو سو کوم تاسو خواله راځي کنه نو هغه دوانه ګارډز باغه فورن شوټ کی هم زما بچی اس خو بیریگی نہ کنا نہ اس پتا سو دوڑ یری گیا ہونا کنا هلو هلو تا سودوی کنا جواد سوک جیز زویا جبران خبری کو ما جواد تا سو پیچ نہیں کنا ما زمان نور چا در کڑے تالا ظاہر ادا ستا سو مور مالا ستا سو نمبر را کڑے دے او اغی ما تا دام میلیو چی تا سو دے جی وایا پا خیر ٹلی پون کڑے تا سو اسے ملاوی دل غوارم تا سو سارا په دې وخت د شپې لس بجې دی او تاسو ملاوېدل غواړئ سفر پروزی لاهو لس بجې دی خو د ملاوېدو که څه وجه یې نو هیڅ فرق نه پریوزي ډېره لویه وجه ده جواد اخر زموږ واده کې دوه والا دی اکسکیوز می اوسلا اوسلا صرف خبره اوسلا صرف خبره شوی غلطه زموږ رشتہ پخه شوی ده جواد خو زما په علم کې داسې هیڅ خبره نشته خو زما په علم کې شته او باور وکړئ زه دروغ نه وایم که تاسو بد نه ګڼئ نو دا چې دا چې کوم خبره دا ورسته هم کې دی شي کمال دی یاره زستا سره د کور په دالان کې ولاړم او تاسو ما سره ملاوي دل نه غواړې زما په کور زما دا کور په پورچ کې تاسو تاسو ته باور ولې نه کیږي ما وې کنه تاسو ته چې زه تاسو ته دروغ نه وایم حاجی زه رازم په یو منټ کې کور ته راورسېدل ده
تاسو دا وخت دلته په خیر راغلی او هغه اکچولی ما تاسو سره ضروری خبره کوله نو ما ویل چې ملاو شم تاسو سره ها راشه دنه راځي کنه دنه ولې سمره خو موسم دی گارڈن کې بکینو خبرې به وکړو راځي سلمان ما ستا سره خبره کوله اپا بي تاسو په دې وخت خیر خو دې کنه ما درته ویل کنه چې ضروری خبره مې ده اپا بي زه ډېر ستړی شوم خبره به اوس په دې سات کېږي سلمان دا څه خبره ده اپا بي چې تاسو ساره پوری ساری دې نه ستړی شوم زه په سر درد دې زما شرم نه درځي تعالی په کومه لهجه کې خبره کوي ته د مشري خور سره زه دلته د ډیر ساعت نه ولاړه ستا انتظار کوم او تا سره وخت نشته زما د خبرې د اورېدو ټیک خبره کوي سمن د سبحات چې دې کور مونږ د وباسلو کمپلیننګ کوي کنه دا هر څه ستا په ډاډ کوي هغه خو خبره په کلاو غوږونو واوره سلمان زه به د دې کور نه بالکل نه ځم یو خبره بیا بیا ولی کیتو زما په خبره نه پوهیږي خزب بیا تاسو سره رستو خبر یو کم او واورا په جذباتو کې سګډ وډ حرکتو نه کی بای ته دریو غنټو نه ماته وچ سه کور تر اعظم چرته وی ته اوس را لی بچا فونو ته چا بوي زما د سیده خبرې سیده جواب را کو سباحت دراهیل فونو پاکستان ته دراتلو زه د کو ما منی کو تا په بیت سه ویلی دي زستانه ست پوس کوم سباحت واوری دلما سویلی دي تا ما ورته ویلی دي چې کور خالی کای زما د من کولو باوجود تا داسې خبر وکړه دا غي سره زب ولی لکو ما ځان او استاد خې د پاره دا خبره کړې ده په ګولې دی ولګي زمون خواله تنه نه پس پتره غوي سر داسې خبره نه کې سل زل به کومه زکه چې دې کور ته زبنګ ضرورت دی بس اوس زه په دې حق له هیڅ نور وړې دل نه غواړم یو انډرسټینډ ټیک ته خو یو خبره خو به تا اوري ته یو ځل بیا پلار جوړې دوالې پر اختیا تاسو مدام کمی خبری کوئی یا نن زما د وجنا اصل کې زما او استاد ترمن دون ازادي نشته نو څه خبر وکم زه زمون مشرانو زمون رشتہ په خکړه څه دا وجه پوره نه ده په دې رشتہ کې زما مرضی شامل نه ده خبر یې مزه نور رسن خبر یې تاسو اغه هرڅ چې تاسو مور تاسو په حق لویلې دي د دې هرڅ پس هم زما سره وعده کول ته تیار ته حادثه خو چا سره هم پیخی دیشی کله هم چرتا هم زر سمن سره ډیره مینه کوم زویا پدی سه فرق پروزی مونږ په خپل ژوند کې ډیر خلکو سره مینه کو خلک زی راضی او مینه کیږي ډیر عجیب خبر او کړه سی تاسو دا څنګه مینه دی چې کوم تاسو دومره بے دردی سره په خلکو کې تقسیمولو خبر او کړه تر دې وخته پورې خو زه په تاسو پوه نه شوم چې تاسو د کمی مینی خبره کوي خیر تاسو زما په دې خبره نه پوهیږئ
ځکه چې تاسو د کتابونو د فلمونو څه عجیبه شانې خبرې کوئ. په پریکټیکل لایف کې داسې هیڅ هم نه کیږي جواد صاحب. ډېر فرق ده، ډېر فرق ده زما او ستا په خیالاتو کې. د یو ځای اوسېدل دپاره د خیالاتو یو شانې کیدل ضروري نه دي. د یو چرته لاندې دوه کسان د یو بل له تعلقه نه شي پاتې کېدلی زویا. پرېږي ده، په دې ټاپک باندې به بیا چرته خبرې وکړو. فی الحال خو تھینکس فار ایوری تھنگ، دومره خو کافی لپاره او ستاسو وخت لپاره. الا نه نه خانو زه اوس لاړه شم. ها ورځه سوچ کے. زه سوچ کوم چې جواد تا ته پته ده ما اورېدلې دي چې کله دوه کسان په مینه کې وي نو د واده نه پس هم د هغې مینې رنګ پیکه شي. دا درته چا وې؟ اسې بس داسې خلک وي. ستا په ما بروسه نشته؟ بروسه مې شته، خو زه په دې یریږم چې وخت تېرېدو سره ستا په مینه کې چرته کمی رانه شي. د واده نه پس چرته د هغې مینې رنګ چرته پیکه نه شي. زه به دا قلم برداشت نه کړی شم جواد. زه چې کله دا سوچ کوم نو د یری نه ورپېږم. داسې به بالکل نه کېږي. رښتیا خو دا دی جواد چې د وخت تېرېدو سره سره مور او پلار، خویندې او وروڼه، وخت او دا زمانہ، دا ټول داسې داسې پرابلمس کریئیټ کی کنه چې د لوی نه لویا مینه هم ډېره پیکه شي. خو زه به دې دنیا ته ثابت کوم چې څونه د زړه نه چې څونه رښتونو مینه نن ستا سره کوم هغه به همیش همیش ستا سره کوم. نن هم د واده نه پس هم په بوډاوالي کې بلکې د خپل د ژوند آخري سا پورې کله کله ماته داسې ښکاري انشاءالله انشاءالله چې کله زموږ وسی وشي که نه او هغه به یو ورځ کور ته راشي. کور کې زما په وړاندې به کینې او ماته به د خپلې مینې اظهار وکړي او ماته به وي چې دادا زه د هغې سره ډېره مینه کوم، زه به هغه ته وګورم، وبه خاندم ورته او په خندا کې به ورته ووایم چې تا به لا دا څنګه مینه کړې یاره. مینه خو ستا نیکه کړې وه، د خپل نیکه نه لوی عاشق نه شي کېدی ته. الله دې کې چې څنګه تاسو وایې هم داسې وي. هم دغسې به وي. خوشحالیږې ته چې دا خبرې کله واورې که نه؟ سمن سمن سدی سوچ کول یار. حسم نه هیر کاغا ارمان چې زما دپاره دومره آسان وي ابیرا. خپل ځان سنبال کا سمن، نا جوړ وشې ته هیڅ پنې کیږي په ما. خپل ځان لا زیات ورکول څه فائده؟ نه نور څه وکم زه یار. ته څه نوکری وکا، داسې بستا فکر هم بدل شي. زه په عدت کې مبیرا، په مجبورۍ کې مذهب مونږ له اجازت راکوي. خو د هغې دپاره خو څه مجبوري هم پکار ده کنه. حضر ټیک ته جواب مه کوه، خو ایټ لیسټ په کور کې څه ایکټیویټی وکا، خپل ځان بیزی ساته. انسان د خپل ځان نه څومره لرې تختی دی شي. او بیا زما زلو مازغه خو سباحت آپی زمونږ کور تباہ کو. هر انسان سره د خپلو کړو جواز وي. اوس هغه زمونږ کور پسې شوې ده. راحیل ما ته ویلي وو چې هغه ډېره ضدي ده،
یو زل چی پسل شیس پسی او لگی نو بیائی پا آسان ہے نا پریدی ما دا کور خبر زکا کولا زکا چی دیدے کور ضرور زمانگ راتلون کی معشوم تا دے سبا تقلا اس دی دنیا تا ندے را گلے او خیار خلق فیوچر پلاننگ کئی او وقت خود استر کو پر رب کی تیرے گی سلمان خوتا لا اس تا پا بی پاک لسوچ کول پکار دی پکار خدا دا چی زان پا حق لپا خپلا سوچو کی خد دا سکاو چی منگ با حقیلا پا رنٹ پا کور واقلو حقیلا بای ورکو نو دا غی کرایا بسو کور کئی دا حقی سیونگ شتا کنا گورا آغا دا سمن او دا بیرا پا وادا باندی لگی دیری دی اوز دا زمنگا کشالا خونه دا او تر سو با منگا کوالا زمنگ خرچی سیوا کی گی نستا جوب شتا دی او نزما جوب شتا دی یو نوی معشوم رازی دی دنیا تا کم زیر بای پورا کو بیا هم زا حقو دا سی آوازی نشم پریخو دی وڑا کاکای دا آغا اخپل خیال نشی ساتلی پا تا باندی سا چلو شو سلمان او حسی هم سمان اغوی پسی رالا او خیار دا تعلیم افتاد دا پوها دا جوب کولیشی و غیل پکار دا چو کی گورا دا دا آغی خواه خدشی آغا جوب کول واری او کنا سلمان حقیل جون تیره ول دی سر سخو بکی کنا آغا منگ با دویم وادو کد آغی هم آغا بنا رزا کیگی آغا با رزا کول واری خدا درستو خبری دی وصلاتا بکور خالی کا شمنگا بد گمانو سب کڑے ستاسو زر سمرک لک شوے دے دخپنی لور ستاسو تا اس خیال نشتا دے مخ کی آغا دلوی قیامت نا تیرا شوے دا دلیون توب خبری مکوا تا سمن لے طلاق ورکڑے دے طلاق والا ستاسو دا دباو پہو جمع ورکڑے مورے زما ذاتی پیسالا نوا خودی قتل مورے اسم تاسو پزد دیئے چھ مونگ با دلتا اسیگو زو اس دلتا بلکل نہ اسیگم شمنگا بد گمانو سب کڑے